زندان تاریخی سلطان محمود غزنوی که در ساحه نیقلیه ولسوالی قره‌باغ غزنی موقعیت دارد، صدها سال قدامت تاریخی دارد. مسئولین ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی میگویند که این مکان تاریخی از دوره بودایه ها بوده که بعد از آن سلطان محمود غزنوی به حیث زندان از آن استفاده میکرد. د ځینو روایت په اساس ما مخکې وویل چې د سلطان صاحب یا په ټولګه د غزنویانو د دورې هغه سیاسي زندان هم دغه ځای بلل شوی دی. دې ترڅنګ د بودایي دورې ځینې په ځینې مغارو یا ځینې ځایو تاخو کې داسې ځینې تر سترګو کېږي چې هغه په هغه دورې پورې تړاو لري، لکه د دې په اصطلاح هغه د بوت یا معبود د ایښودلو ځای، د دې ترڅنګ د هغه چراغ هغه ته د ایښودلو ځایونه ځینې داسې ځایونه شته دي چې هغه د دې څرګندونه کوي چې بلکې دا تر اسلام مخکې دورې پورې تړاو درلود. باشندگان این ساحه از حکومت می‌خواهد که در قسمت نگهداشت این ساحه باستانی توجه داشته باشد. بعد از بازبینی ریاست محترم فرهنگ و هیئت همراهشون اینجا اگر مرمت و بازسازی صورت بگیره میتواند یک دستاورد مادی برای مردم و ولایت غزنی و یک جزء مفاخر این کشور به حساب بیاید. خب خواست ما از امارت اسلامی است که یک توجه بسیار خاص را روی این آباده تاریخی بکنه و این ساحه را اگر امکاناتش هست امکان داشته باشه این ساحه را مرمت کنه، بازسازی بکنه تا این یک ساحه گردشگری ایجاد شود. باشندگان ولسوالی قره‌باغ غزنی میگویند که در این ولسوالی مکان‌های تاریخی دیگری هم وجود دارد که امارت اسلامی باید به آن توجه کند و از طرف وزارت اطلاعات و فرهنگ کشور ثبت شود.